می اینڈ ماین دا زبنگ ضرور کمپنی دے مخکې ما تاسو ته درخواست کړی و چې دا استعمال کړئ. دا په ویښتو کې ډیر بهترین کار کوي او نن درته بیا یو درخواست کوم. ا درخواست دا دی چې مونږه مصنوعات د هرې کمپنۍ چې وي استعمالوو، که د کفارو وي که د مسلمانانو، خو دا هم د یو مسلمان ورور د کمپنۍ مصنوعات دي. نو مونږ و تاسو ته پکار دي چې د کفارو مصنوعاتو بجای مونږ د خپل مسلمان ورور د کمپنۍ مصنوعات استعمال کوو. ولې د کفارو د مصنوعاتو استعمالولو یو خبره ده، ا خبره دا دی چې هغو 10% حصه یا 16% حصه، عام به درته وایم چې څومره ګټه وي دغې د کفارو ته درومي او دا کفار دغه ګټه د مسلمانانو خلاف استعمالوي. اوس تاسو ته فلسطین حالات هم معلوم دي، د غزه حالات هم درته معلوم دي، د حماس د خلکو مسلمانانو وروڼو حالات هم درته معلوم دي. تاسو ته زما درخواست دی چې د اسرائیلو مصنوعاتو بجای تاسو ته دا درخواست دی چې دا می اینڈ ماین دا استعمال کوي او په ویښتو کې بهترین کار کوي. الله رب العزت دې دا عمل کولو توفیق.